تازه خبر کابل کې د پاکستان سفیر په تیښته اسلام آباد ته بریالی شوی دی. سفیر ولې تښتېدلی؟ تازه د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر د افغان سفیر د لور په اړه څه ویلي دي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مه شئ. په کابل کې د پاکستان سفیر له افغانستان څخه وتلی د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې منصور احمد خان نن سهار د PIA په یو ځانګړي پرواز کې له کابل څخه اسلام آباد ته تللی دی. د پاکستان سفیر داسې مهال له کابل څخه ځي چې افغان ولسمشر، افغان سفیر او ډیپلوماتان له پاکستان څخه راغوښتي او د پاکستان کې د افغانستان د سفارت چارې ودرولې دي. بلخوا پاکستان د ډیپلوماتانو د ایستلو پریکړه د افسوس وړ بللې ده، وروسته تر هغه چې د افغانستان بهرنیو چارو وزارت په اسلام آباد کې د افغان سفیر د لور د تښتول کېدو غبرګون کې له یاد هیواد څخه خپل ډیپلوماتان هیواد ته راوغوښتل. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دا پریکړه بدبختي ده. د یاد وزارت له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې دا پریکړه د افسوس وړ ده او دوی هیله لري چې افغان حکومت پر خپل تصمیم له سره غور وکړي. په همدې حال کې د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر شیخ رشید ویلي چې د سفیر لور تښتول شوې نه ده. د هند استخباراتو دې مسلې ته زور ورکړی دی او هڅه کوي په نړۍ کې د پاکستان نوم بد کړي. نوموړي پرون ناوخته په یو مرکه کې ویلي چې تر اوسه د سفیر د لور د تښتول کېدو هیڅ شواهد لاسته نه دي راغلي. بلخوا د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر په دې اړه له خپل پاکستاني سیال محمود قریشي سره خبرې کړې دي او د شیخ رشید څرګندونې تر وخت مخکې او غلط قضاوت بللی دی. د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې راغلی چې محمود قریشي د دې پیښو د جدي پلټلو او په یاد هیواد کې د افغان ډیپلوماتانو د امنیت خوندیتابه ژمنه هم کړې ده. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو در پیل لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.